خدا یو میسیج دیت مالی خوده یو میسیج دیت را تو آنو که تا پیدی راو که چون داوی سشیاو ابتدا تاسو رو که چون داوی سشیاو ابتدا تاسو رو کن زبونیم زبونو مشرانو دمو علماو دمو دا سپنگیویو دمو دا زوانانو دمو وارو بچیو دمو زناناو ابتدا وکردا دو ازاد سید بعد او سفوری مو با دی گولی و ای کی خموشی ام بسی نی کنه دی بسم اللہ آرون خدا تو شور بدی کیو کنه سبایی اتبا جینا گولی شروع شد پور پاکستان کی آمد پور پاکستان دینا نور خبر سن سو دشمن دم کیا نگه کری بی سمو بتا سو سو نه پی گو دما کې بکو دا بکو هغه بکو ټول پاکستان کې موږ ته باندې کړی سمو بو جلوس باسو ک جلوس په دې ګولا راغلا میزایل راغلو ماټر راغلو خودکو شنګا وشو مو خپل زخمیان خدیو چتو مړی بمنو چتو مو بخو جلوس چلی ساتو مو بچا تا نقصان نه وکړو مو بچا تا تکلیف نه وکړو مو بچا باندې داس نه کړو مو بچا دکان تا تکلیف نه وکړو حکومت کوئی نه چبیس منٹ تا انتظار وکړو یہ خبر دې سي عوام سره خبر نه دی حکومت کوئی نه چبیس منٹ تا انتظار وکړو بیس منٹ دا بعد مو پویږو د مقابل سبھی مخام سے مدرسے کے پانچ بجے سر موجود ہوں چار پانچ بجے سر دو میزائل راہ میں لوگ لگی دریا مارٹر راہ میں لوگ لگی بندوں کو جی میں کباد بند مارٹر میزائل لوگ لگی خرو پاس ادمو بادر گڑی بندے میزائل لوگ لگی پاس ادمو دی قبرستان پاس قبرستان بندے دموں گا پاس کر کے غز کی وہ ہوتی پاس آئے لکے کی پاس آئے لکے کی میزائل وہ ہوتی جواب تھی تا تا سو ہوتی ہے لبا نے زور سے ہوئی نا لبا نے بار والا خان کم ہوں گی نارے حیدری حکومت سے تا جواب نہیں کرے نا کدیشی کو نہیں کرے کی جواب چاہتے نه زد خیر تاسو دما خبره فرض که اوس می کړی اسپتال کې څوره مړي نه اوس د شزدان څوره کسان مړه شو سبا اسپتال کې راوستې شوي اسپتال والا ماته وي څوره زخمیان اسپتال ته راغلل ستایس میزایل او راکټ لانچر ماټر وچلیدو دتی جواب کے دماد انتظامیہ یو داس دس نشتا سدا سارا دہشت گرد خپل انجام پر رسی کرے دشمن چوک دے دتا تو شیعہ اسلامی مو پی جانو خپل دشمن خپل اکی متفق چو خپل اکی یو پلے فارم بندی جانا خپل اکی یو شو حکومت کا اعلان ہو خدا سب تا مزید ضرورت نشتا نے کا خپل حفاظت رو خپل کو شی اسمی سے متفق شی انگوان کا متفق شی کا سر کو خدا نزی کی بچہ ضرورت نشتا خپل حفاظت خپل بیا خیر طریقے سرا کر رہے سکرہ پانچ بجے سرا مون وزیر اعلی پورے دا خبر اور سوالا کور کمانڈر پورے دا خبر اور سوالا بیا مو تری سچی مو تا وخیو تو کون دینا ڈاک چلے دے تو مو کروائی ہو سلامات و سلام محمد و علی
سه صورة مسلمان دي صورة مبادة هو بجاي خاصة تخليق كاري طرف تجار كوشو كي هو بكار داري سه خبل كي اتفاق پیدا ہو اتحاق پیدا ہو كي هو بكار داري سه علمي شروع كو بده كاري خرو ڈاکتران پیدا ہو خرو انجنیران پیدا ہو خرو جیالوجس پیدا ہو خرو پروفیسران پیدا ہو خرو عالمان پیدا ہو تاریخ بانده و لکو تفسیر بانده و لکو ده قرآن ترجمه و لکو تبلیغ و لکو ده دین اسلام زده نه چه شیعه لارشی سنیانو بانده کوشش رو کی سگا شیعه کی نه تخبل تبلیغ و که مخبل تبلیغ و که تقریبی سه تخریبی خبر زیر نختم کو عالم و مکمیابی بو عالم و هنگو یو پر سکون هنگو جوری نیشی سکلا دمو سهر نا دتا سو پتیا نکان بیشی کلا سا بازار کی مو یو چو کلا سا جنازو کی مو یو چو وادونو کی مو یو چو کلا کانفرنسو کی میٹیمونو کی جرگو کی مو یو چو دمو مر یو بی دمو جانده یومی دمو دکھ یومی دمو تکلیف یومی اب در کے بارے کے امن و امان پائے ماشاءاللہ بس دو سانے یو حدیث اور مثلا خبر از ختمہ ہو ما خوی رضا نواز دورا تکلیف تا ستا دے کر ما خوی بر موضوع میں خبری کو خدا یہ خدا جو تا ستا دے سلام منبر نه بودن منبر مو که چه نیشتن مو که یه سم نیشتن مو سر نوخت پو کنه در مو سور مسان دیده بونه هر نه نه در منبر با دیگی نسمان رو وقت نفر کن در خل زن نفر خو کنه منبر با دیگی نوز اف طرف نبیه الهام کی اف طرف نبیه آمد شد سو اوس ته دا خبره وکړه ما یو روایت تاسو په خدمت کې دی یا دوې خبرې هغه روایت په بریو کې پر تاسو خبره وکړه ډېر به تاسو نه تاسو به نه ځای په روم باندې ځای په باندې کې راځي تاسو په روم شپې کې د دې سره په باندې کې تاسو کې دی شي باز کسانو لسم شپان لکتن شدید دیگر زده در خپل زن دیگر تا تاسو در خپل ازیت خیلی امام علیه السلام یه سا این در مومن که زبوره لعبی تا حدیث هور انشالله و بیا ولی که خپل بور که خپل بچو تا موره مومن در نمیسه خیلی مطان تراشی جانا و کیا باز خود نه این در مومن ها که زو بولی نه مومن کسی ده لکه در وصف ده وصف ده سی سا فیلائی ہوئی دیو امام علی صاحب زاکر آور مولانا حدیث دایرش دیر خوزه ایچه تام زنیم آبی یسا این المومن که زو بوری لحدی مومن دسی نید سلی که وز برد نا دائی مومن ایمان علیہ السلام یسا این المومن اشد در من زو بوری لحدی مومن وز برد نا هم زیاد ساخت برد دیونم بس وز برد وز برد مومن ساخت خپل عقیده که ساخت خپل نظریه کے ساختے خپل سوچ کے ساختے خپل مذہب کے ساختے خپل دین کے ساختے نا تو وصفن مدنے معصوم دا یئی معصوم دا یئی سا ان المومن اشد من زبر الحدید مومن آرہ کاشوی سرغا وصفن زیاد ساختی زیاد ساختی ترجیح کیجیے جس کا تفصیل
امام يسر لان المؤمن اذا لان الحبيب اذا ادخل في النار تعيش توجه ما قد ذلك انا بسم الله لا كده كان بكم ملاك نويش Rande se nasli. Tada še neši partečke.
څه کسان د امام مهم کی وویل بادشاه ته د اوسکو هغه مدران چې کومه ورځې کې وو تقلیه راوستي خوشحال شو خوشحال شو وي س اوسکو د غسل خوشحال شو چې اوسکو د غسل به وي ټول بادشاه به وي خلو ته خلو بادشاه دې چې داسې چالو کو څه درځي ځان مې دې ځان ته چې دې تاورو دې تا وګورل راته اورو له نو زړه سي په مته دې څه نه خبر ستاده لزام یو دې کې دې کوی دا د بدن ایلې به دې کې دې خاطي دا نو ما اوس خپل تجربه دې ته خو نه خبر دې نو اوس دې راته تلارو ته ما ورته بچو ها نه دې کې دې دې څه په جوړ نه دې کې دې او تا وایو هغه کو سې ته سینما نه دې کور د لارو هغه پرچې د زور نه په پاره یو دا خبره کوم چې کوم سره د یو ماشي ته نه خبر پینځو میلیونه د لپاره وتا نو سو بیا چې کله چې ماشي نه دی چې د نړۍ ته سره دا نشته ولا مو د سم مسایې په دې دغه د موږ نه کوی چې نه کوی دغه د روز مو مو په سر و تو هغه بچې مخلاص کړو یا مو سبا خدا شاهد دې چې څوره پرې زړه ته راځو کوم په اوسه پورې راته بیا تا باندې ما شاء الله دي کورس تا تا لوکس تي بیا دسي تا تاسو څوره خال دې کې تاسو لار شو دې خبره لغو دې بار وګو غدا خبره سر محمد بن ابي بکر د مسلمانانو پہلا خلیفہ حضرت ابو بکر زوی محمد نامی فعلی علیہ السلام دیل سے دادا ما زوی دورا ملے گا محمد اقبال زمانے کے علی ورد نروب اس اللہ شاہ مصر کے تر گورنری ہو روان شو مصر تر مصر تر نزگر کر اچھا ہے اس تا مانا تا اس مانا تا خولا تا ستا سو دا پہلا خلیفہ زوی راجیدل تاریخ دا دل سکرا رمی ستا نزگیر شو یو کبرستان دا سکرا داواتو ظالم حاکم و اتساس نویلی صدا اوگو خوراکی وکو غش شهید شو بدی شهید شو مرد دا باز دا حالات شو مومن بن مرد دا بکر دا حالات دو اردن سر المؤمن اشد من زهر وصف المعنى العرق يخالي العرق خار السر من عروب السر دائما يواجه وغدا بعد يتعور الزب دويا فبير زلزم بشري خو کربلا هو د زونه بل څه ته نه شي کربلا هو د زونه بل څه ته نه شي قسم په خدای تاسو ته څه د حسین عاشقانو سما هو د سره د دې چې دې مسره به نشي بیان نه څه کربلا کې کوم کوم زړه نه شي چې زه تاسو ته اشاره کوم په ورغړم پرونه مسائل ول شو د څه باندې دا پاتې شوهلې نن مون زړه دې دا پاتې شوهلې ستړي ضروري تاسو په مو یا دروګي نه کوم کې تاسو ته غواړو خپل ځان کربلا ته رسوي خپل ځان کربلا ته رسوي
اجتماعی مرگ دیر کم شوید جنازی وشوید خاکیم وشوید قبرون هم جور شوید قبره دور شوید خورزون همون در کربلا برفتلا بشید ارمان ارمان دید کربلا حسین چو وکرد وزادار رو پس لبن ما سردوانی نتا بزاد ملوید که زرد اومانی اوخ کی روان شی مجارا او که اون کی روان نشی سرگی تیتی که دی امام باڑی نبیالان شاہدادارو خالی لک تصور وکا سدی دیم که حسین دید آخر ہوتی ما بخیرو که اوبا وز خلی ممبر با دینا سیم خالو گا ناشتا ما وکا